نور يا ريوسر نكونان غرامدي يا كمدري دادي سلام دي نور يا ريوسر نكون بدامدي يا كمدري ديشتي سلام صوبا دي ولدا وقتا قد تفريدا مرمي ويلا مرمي ويلا بس دا وقتا قرزي تفريدا ناري كنزور شبي نور نسيب كوا ناري كنزور شبي نور نسيب كوا شوك كوا بچيا وبس شبي مكوا عشقا دي خندا دي كم نور بدأ تسو وايم نور بدأ تسو وايم شو مالو لو بندي اش اختر خز دي سري خونا ورا نبينا او اول ازدقا بيا يوايا دا دي وارشا تبري قلوخة شرقا كما دسن زیات کې دی خلکو دسن زیات کې دی د سویل غواړي نشې مکوي اها نن سره جوړ کای خورې جوړې تا ګورې اځې وسر تا ګورې او بس ته سما د رو پزې او نشې مکوي ست جوړېږي نه ست جوړېږي نه خدت ما دا به دا جواب را کوي تاسو نشې نشه براله سه ځواني ځواني براله تفاکي بابا سچو دا ګورا تا دا عمر نه شو دي دا ګورا دا نه شو دي سره اوسه جمعات مزه سما د پلا پځیرې بابا نشي مکاوا ځان غار کې ته ولې نشي کې خپل بچول لاشا خزره ته یاد خزر مې نشته خزر نشته الله دې بخي جي الله دې بخي ها زات یو غانم ام اوس بابا خوان بابي شي د سن باشان کی دي کد خور پماوري دا تا غرونو غرونو غاني چې پک بر ولا کی دي کد سن باشان ما دي مار کې ما دي مای کې بر جانا خدا مر سر کی راوار و جانا ما دي مار کې ما دي مای کې بر جانا دا خواګه خواګه یارانی دا خواګه خواګه یارانی دا خواګه خواګه یارانی ادری ندی بدلا کد سن پشان کی دی کد خور پماوري ډیر مننه خوشاله اوسه ساجد خان بس یو واخیر پیغام ورکو یو جهان مننه تاسو هم دی الله خوشاله ساجد تاسو موږ لراغی ګرانو کتونکو پښتنو نن مل مزمو ساجد خان او کاشف فلفل فاونډیشن دراغلو او ټول به ساجد خان سره یو وعده کو نشه سے انکار نشه سے انکار علاج خروان دی کنه ان شاء الله خوشاله کنه خدا خفه خو نه کنه نه جی نه علاج خروان دی بچ ان شاء الله خوشاله بالکل خوشاله ډیر نشه سے انکار زندگی سے زندگی سے پیار یو جهان مننه خوشاله سه ساجد خان جی دا نسر سنکار نسر سنکار نسر سنکار نسر سنکار
نسر سرکار نسر سرکار KPK police National police Pak army Pak army Pak army Pak army Nada spari Kashifali Kashifali Zamarur زادا غران و نامد پسند ولی خیر جانانا کاشف علی کاشف علی من پلیز گنا کاشف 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 علی کاشف علی کاشف علی کاشف علی وای چې بس یو ټاپور دا خیره کوي مور می وایل بس نه وخته ګرځې د پریک دا نار کا زور شوی نور نصیب کوا نار کا زور شوی نور نصیب کوا شو کوا بچیا او پس شپې مکوا شور بزر شور دنس بچیا نور نصیب بچیا د چرباګی د چربانګی نه نا وخته ګرځې د پریک دا د چرګ باغی په دیوالونو راوړې د پریک دا سو په دیولې ځا نا وخت دا د پریک دا مور می وایل بس نا وخت اگر زی د پریک دا نور یاری و سره نکو نن ګرام دی یا کم درې د دې سلام دی نور یاری ور سره د کوم بدنام دی یار ته می درې دې شتي سلام دی ونه له ما خان له دانا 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 نن له ما خان تن نن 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 چې پسې ولګې دې چا بیر سمندر دې بي شک کلندر دې بي شک کلندر نه می لګي تا سر سلام دا ګډونه راګ ګونه راګ دې ځاني نیسا سلام راګ دې ځاني تن نن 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 زلمه نا قرار دې راشد روبا تا پسې بیمار دې راشد روبا تا پسې بیمار دې راشد روبا سچی نا دا زم ګل رنا د دا تا پسې بیمار نه راځه دلو با نا انا خلا بخاره هم نه بلا بخاره هم نه خلا بخاره می دم دل کے بدلے دل تو ساری دنیا دیتی ہے دل کے بدلے دل تو ساری دنیا دیتی ہے ہم تو دل کے ساتھ اپنی جان بھی دے دیں گے یو غریب غریب خدایا نو او قبر جنو خیر تدی شرمی کے بیا بنرا زما بیا بنرا زما دغه کوشما یار پری دم جا بنرا د مینتون یار دی زوم د خوشاله یار اند نور ساتلی دینا ساتلی دی اته ما ته سرګې موا دا به مور راته وی یاد دي ساتلې دی وکلی ونی زما یاری خلق ناکام دلی ونو سر کوي دا ما ته تلی پورې به نه کی دار و ما در دا ویل پورې به نه کی دا یارانی خبر ډېر ګران دي نا اسنه می تو ته می تو رکی یارا ته سو نو ګران کنه ګلا بابا ما خودم را توی گرانی چی تروانی زدش مارم کدمونا او اول از دکا بیای وایا لکه چندخ برنگی ما و خطوبونا شما لولو بینه دی ایش اختر خز دی سڑی خون او را نبینا او اول از دکا بیای وایا دا دیوار شا تبری قلوخ چرگا کما ورازه چی دوالو وطن بریک دو
یا بیاران شو یا بدوال خوری شونا کلی ونی زما یاری خلق ناکام دلی ونو سرک بینا اوکر اوکر بازی یادیگی مادا تاویل سرگی ما سرم جنگوا ویسا یارانا یارانا دچه توخکار دی سوک چه دچه توخکار که ویتش برازی نا اشکاد زبا دیگم اشکاد خندا دیگم نور بدر تا سوائیم نور بدر تا سوائیم کردی زمان دا کرد پاسا غادی را و باسا ما تانتی را اولی دینا ساجد خان تاو گتلا گانو گتون گو یو جہان مننا خوشحالو سی دستا هم دیر مننا چه تاسو کاشف فلفر فونڈیشن دراغی ستاسو هم یو جہان مننا کور ساجد خان دا پارا کلیپنگو کئی مال اور زما خوگر روسم جال اجازت راکی چر چر تیخو خیر کیو خبر کم چه دا اسپتال پریویٹ دے کسو کم رات لگواری موسٹ ویلکم علاج کی گی الحمدللہ بنز وقت منزو دست ایم بی بی ایس سے کولیجیس ڈاکٹر ٹرینر مونگ سری دی الحمدللہ علاج پروفیشنل دے رات لیشی یو جہان من اللہ حافظ